السلام علیکم ویلکم ټو کورس ایډکس زم تاسو انسټرکټر محمد طلحه په لاست لیکچر کې موږ پیراګراف ګروپ ډیسکس کړو په نن لیکچر کې موږ سټایل ګروپ ډیسکس کوو دې کې موږ سره مختلف سټایل دي فرست اف اول خو به زه د خپل ټیکس سلیکشن وکم سلیکشن چې کله زه وکم زه به راشم سټایل سم دې کې ما سره خړې سټایل دي تاسو په خپل ټیکس باندې اپلای کولی شئ لایک نو سپیسینګ والا سټایل دی هډینګ لپاره خپل سټایل دی کوټس وغیرہ لپاره دلته موږ سره خپل سټایل دی دا رنګ مختلف سټایلونه تاسو په دې باندې اپلای کولی شئ خو دې کې موږ چې کوم زیات دي هغه موږ پکې د هډینګ لپاره یوز کوو هډینګ سټایل ولې موږ یوز کوو دا به ان شاء الله موږ په فردر کلاس کې وایو اوس که زه دلته دی یو خپل دی ډاکومنټ له یو هډینګ ورکم دلته او دا هډینګ کله زه دی ورکم هډینګ دلته زه ولګوم او دا زه بولډ کم دی زه سایز زیات کم نو کمپیوټر دا هډینګ نه کنسیډر کوي دا به تاسو ان شاء الله بیا په نیکسټ لیکچر کې خیم چې څنګه موږ سره دا نه کنسیډر کوي اوس ما ته پته نه لګي چې کنسیډر کوي یا کنسیډر نه کو خو موږ ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به وایو نو چې کله زه چې کمپیوټر دا کنسیډر کړي چې دا هډینګ دی نو دلته موږ څوک د هډینګ سټایل په دې باندې اپلای کوو نو علاوه موږ سره کمپیوټر هډینګ کنسیډر کوي او د هډینګ شارټ کټ موږ سره دلته دی الټ کنټرول 1 شارټ کټ موږ سره شي د هډینګ 1 الټ کنټرول 1 دا موږ سره د هډینګ 1 شارټ کټ دی د هډینګ 2 شارټ کټ موږ سره دی الټ کنټرول 2 دا موږ سره د هډینګ 2 شارټ کټ دی د هډینګ 3 شارټ کټ موږ سره دی الټ کنټرول 3 دا موږ سره د هډینګ 3 شارټ کټ دی موږ سره الټ کنټرول 3 هډینګ 1 مطلب دی لیول 1 هډینګ 2 مطلب دی لیول 2 هډینګ 3 مطلب دی لیول 3 دا به ان شاء الله بیا موږ په ریفرنس ټیب کې وایو چې دا لیول 1 څه شی دی موږ سره لیول 2 څه شی دی موږ سره لیول 3 دا څه شی دی صرف تاسو اوس دونه زده کړئ چې دا موږ سره هډینګ 1 مطلب دی لیول 1 هډینګ 2 مطلب دی لیول 2 هډینګ 3 مطلب دی لیول 3 نو دا رنګ بیا د شارټ کټ هم تاسو ته مو وایي چې د هډینګ 1 شارټ کټ دی الټ کنټرول 1 هډینګ 2 شارټ کټ دی الټ کنټرول 2 اند د هډینګ 3 شارټ کټ دی موږ سره الټ کنټرول 3 نو دا رنګ تاسو مختلف سټایل دلته تاسو اپلای کولی شئ دې کې موږ سره یو نیم راځي امفسایز اوس امفسایز څه شی دی ما سره دا ما سره د اټالیک بیم نوم دی دلته موږ اټالیک ویلو کنه اټالیک کمانډ په فن ګروپ کې ویلو دا موږ سره د اټالیک بیم نوم دی نو دا سټایل هم تاسو دلته نه اپلای کولی شئ واپس ما په نورمال باندې کلیک کو دا ما نورمال کو دې کې مین چیز دا غده چې تاسو به یو دې کې خپل یو سټایل څنګه کریټ کوي زه دې نه دا هډینګ هم ختموم سلیکشن में टेक्स्ट को और जरा अलम स्टाइल था दी की मुख से दे क्रिएट स्टाइल पदी बानी बज क्लिक कमा او دلته بوزا اول یو نوم ورکم که تاسو خپل نوم دلته ورکول شي لایک دلته ما طلحه نیم ورکو دی او دلته مزه په موډیفای باندې کلیک کوم نو که تاسو پیراګراف او فن ګروپ صحیح ویلی دا کمانډ به تاسو ټول پیژنئ لایک دلته موږ سره لیکلی فارمیټینګ لایک موږ سره اول نمبر کمانډ چې دا فن سټایل دی نو تاسو دلته نه سټایل چینج کولای شئ لایک دلته ما یوز کو گیب رولا بیا تاسو سایز زیاتول شي دلته نه ما 12 سایز کو بولډ اټالیک انډرلاین به هم تاسو پیژنئ نو ما د لیکل بولډ کو بیا دینه پس موږ سره فونټ کلر دی نو تاسو فونټ کلر هم چینج کولای شئ لایک ما سکای بلو کو بیا موږ سره دا درې اپشن څه شي د موږ په پیراګراف کې ویلو په لاست لیکچر کې موږ ویلی دي چې موږ سره د الاین لیفت دی الاین سنټر دی الاین رائټ دی نو اګه لیکل تاسو سنټر تر وصل غواړي الاین سنټر یوز کړئ او که تاسو رائټ تر وصل غواړي الاین رائټ یوز کړئ او پسې کمانډ موږ سره جسټیفای دی جسټیفای هم تاسو یوز کولای شئ ما جسټیفای یوز کو او پسې چې کوم دا درې اپشن دي د لاین سپیسینګ دی موږ سره درې لاینز ډیر نږدې دي بیا لږ درې لاینز لږ سپیس پکې زیات دی بیا درې لاینز موږ سره سپیس پکې لږ زیات دی نو د دې مطلب دی چې دا موږ سره د لاین سپیسینګ دی او پسې دوه اپشن موږ سره د پیراګراف سپیسینګ لپاره دي دا یو موږ سره پیراګراف سپیسینګ زیاتې دا بل موږ سره پیراګراف سپیسینګ کموي او لاست ون چې کوم دا دوه اپشن دي پکې دا هم الریډي موږ په پیراګراف ګروپ کې ویلي دي انکریز انډنټ دی او ډیکریز انډنټ دی نو چې کله تاسو خپل سټایل دلته کریټ سپیسینګ وغیرہ هم پکې ما دلته لګون زیات کو اور اوکے باندې کله زه کلیک کوم نو موږ سره دا سټایل په دې باندې اپلای شي او دا موږ سره دلته سیو هم شي چې کله هم تاسو بیا اپلای کوئ نو دلته بیا تاسو دا اپلای کولی شئ نو سم ټایمز اوس نارمل دی اوس که څوک نور لیکل پکې وي داسې هغه تاسو ټول چینج کول غواړئ نو سلیکشن به وکړئ په دې باندې کلیک کړئ نو دا سټایل به تاسو سره کریټ شي واپس یې ختموي رائټ په کلیک کې موږ سره او دلته موږ سره د ریموو فرام سټایل ګیلري چې کله په دې باندې کلیک کړئ دا موږ سره دلته ریموو شي نو دا رنګ تاسو دلته سټایل وغیرہ بیا ختمونه هم شي بیا دینه پس راځي موږ سره اپلای سټایل راځي کنټرول شیفټ اس موږ سره د شارټ کټ دی یا زه په دې باندې همداسې کلیک کوم نو موږ سره دلته نه
داسې پینل غونته راشي دې کې موږ سره عمق سټایل وي چې کوم موږ سره دلته بره موجود دی لایک دلته نه موږ سره طلحه چې کوم والا سټایل دی دا هم پکې موجود دی دا هم تاسو کولی شئ اپلای کولی شئ نور هیډینګ والا سټایل دی هغه هم تاسو دلته نه اپلای کولی شئ نور هم پکې فردر موږ سره سټایل نور هم دي هغه هم تاسو کولی شئ دلته نه یوز کولی شئ او دې شورټکټ موږ سره کنټرول شفټ اس چې کله زه پریس کوم موږ سره دا باکس راشي زه به دلته نه څه یوز کوم نارمل سټایل به یوز کوم نو دا موږ سره څه شو زموږ فونټ سټایل شو او دا موږ سره څه شو دا موږ سره سټایل ګروپ وو نو سټایل ګروپ نه تاسو یو سټایل کریټ کول هم زده کو او دلته تاسو سټایل اپلای کول هم زده کو بل تاسو هیډینګز پکې وبینئ چې هیډینګ 1 څه شي دی هیډینګ 2 څه شي دی هیډینګ 3 څه شي دی ما سره ان شاء الله پر نیکسټ لیکچر کې موږ ایډیټینګ ګروپ وایو